أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغطا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. صدق الله العظيم. سورة صاد درشتما سپارہ 2 آیات. دا ایوب علیہ السلام واقعہ محکم قرآن پاک کے تیرہ شویدہ مختلف وزینوں کی. حضرت ایوب علیہ السلام دا اللہ پاک و نیک بندہ پیغمبر اور سختی و تکلیفوں نے پیراغلی دی و پاغے کے صبر کرے دی. نو پیغمبر علیہ السلام توم اللہ پاک تسلی ورکی چے پتام تکلیفوں نے رازی نو تم صبر کوا. حضرت ایوب علیہ السلام دیر زیاد نیک اور اللہ تابدار و عبادت گزار بندو. مالم والا اللہ پاک دیر ورکڑو، بچیم والا اللہ پاک ورکڑو، ہر قسم نعمتنا زیاد ورکڑی شیو. پدوانے اللہ پاک یو امتحان راوستو. سمر مال حالو اغیت نقصان اور رسیدو. سومرا بچیو اگر طول وفات شو، نو طول مال حال اولاد فنا شو. پخپلا دا ایوب علیہ السلام پا بدن باندے بیماریو لگے دلا. نو ڈیرو زیادہ تکلیفونو کے مبتلا دی و پدے طول تکلیفونو باندے صبر کرو. شیطان یوزل یو ڈاکٹر پا شکل کی راغے اور دا ایوب علیہ السلام بی بی ڈاکٹر اگنو اور دا علاج طلبے تے کو کہ زما خاون بیمار دے اور طول علاجو کا. وی شیطان دا یو بزرگ پا شکل کے دے اور دا ڈاکٹر پا شکل کے دے دا ایوب علیہ السلام بی بی تے ہوئے وی زبدل علاج اکما اور شرط بداوی چی دے جوڑ چنو تبوی چی ڈاکٹر دا تا جوڑ کا نظر دے دارو قیمت تا ناخلم
او زه چې دله کم علاج کوم په هغې فیس هم نه اخلم صرف دقه یو خبره چې ته به وایې چې ډاکټره دا تا جوړ کړی دی تا ولې شفا ورکړه بی بی راغلله او ایوب علیہ السلام ته دا خبره ذکر کړله چې دغسې ما یو حکیم یو ډاکټر ولیده ما ورته ویل چې زما خاوند بیمار دی نو هغه راته داسې خبره وکړله نو ایوب علیہ السلام په دې خبره باندې ډېر زیات غمجن شو او ورته دا خو شیطان و چې دا تا ته وی چې ته ووایه چې زما خاوند له تا شفا ورکړه او تا جوړ کړ دا شیطان و او ډېر غمجن شوی چې ښه شیطان دومره جرأت وکړه چې زما په کور باندې حمله وکړله او تا ولې د سره دا خبره وکړله د شیطان سره تا خبره ولې وکړله نو د خفقان او د غصې د وجې نه هغه نظر ومنه منښت یې وکړله قسم یې وکړو وی زه وعده کومه که الله ماله شفا راکړله نو زه به تا سل چوکې وامه سل گزاره به دې وامه زما په بیماری باندې شیطان دومره حوصله وکړله دومره جرأت یې وکړ چې زما کور والا ته دا قسمه خبره یې کړې وه دا خبره چې ډاکټره تا شفا ورکړله تا مریض جوړ کړ دا موجب شرک خبره ده شرک دی اگر چې دې کې تعویل کیدی شي خو بیا هم ایوب علیہ السلام په دې باندې غمجن شو دې نه مخکې به هم دعا کړې وي خو دې واقع نه پس ډېره زاري الله ته وکړه چې الله ما جوړ کړي اللہ پاک د دعا قبول کړه مخکې بیماری واغه برداشت کېدله او دعا به نه غوښته ما له حیا راځي چې دا الله پاک نه سوال کومه وی به دونه زمانه ما جوړ ساتلی وي کم از کم دومره زمانه چې د صحت کومه زمانه وه دومره د بیمارۍ نه باندې تېره شي هلې سوال وکړه ما له حیا راځي 7 کاله پې بیماري تېره شوې وه بیا آخر کې سوال وکړ یا الله ما جوړ کړي نو د جوړېدو طریقه الله پاک ورته دا وښوله چې دی پروت و نو ته یې خپه وخوځوه په دې یو خپه حرکت داسې وکړه لکه لته چې وهې د هغې سره د ځمکې نه یو چینه جاري شوله یخې اوبه راووتې وی دا یخې اوبه څه وڅښه دننه بیماري به ختمه شي او پس باندې غسل وکول امبا بهر بیماری به ختم شي نو بیا جگ جوړ شو صحت الله ورکو او د دې نه پس چې کم مال ته الله اغشته او ضایع شو هغه مال یې ولا ورکو او اقمر ولا نورم ورکو او کم بچی چې وفات شو هغه الله جمع کړل او اقبر بچی نورم ولا ورکړ او دې امتحان کې ایوب علیہ السلام الله پاک کامیاب کړ اوس بی بی ته قسم کړی دی چې زه به تاسو گزاره وامه نو اوس په دې وخت کې دا بی بی ګناهګاره نه وه او د ایوب علیہ السلام ډیر زیات خدمت کړی دی بیماری نه مخکې هم او د بیماری په حالت کې هم ډیر زیات خدمت یې کړی دی نیکه ده او ګناهګاره نه ده
کو ایوب علیہ السلام قسم ہم کرے رے نا اللہ وطی قسم مماتوا قسم دے پورا کا خو سل گزارا جدا جدا وحل پدے کے دے بی بی تا تکلیف بڑی رے نو اللہ وطا چلو خو حیلے وطا خولا چی سل چکے والا آغین یو قودہ جوڑا کا یو جارو غندے او پاگے یو گزار ورکا دا سل گزارا شو نستا قسم مات نشو قسم دیم پورا کا خو بی بی تا زیاد تکلیفم اونا رسیدا دا حیلہ و تا چا خولے وا دا و تا اللہ خولے وا نو حیلہ کول یو حیلہ شرعی دا او بلا حیلہ شرکی دا دا یو نامناسب او مکروح خبرنا بچ کے دو دا پارا حیل شرعی اختیار اولی شی حیل شرعی جائز دا ایوب علیہ السلام چکم قسم کرے دے داغے اصلی تقاضا داوا چی بی بی با پا جدا جدا چکو باندے سل گزار وحلی شی خدا بے گناوا بے مثال خدمت کرے دے نو اللہ پاک شرعی حیلہ و توخولا کہ قسم بماتینا او پدے طریقہ تا قسم پورا کا کہ سل گزارا والا وکا نو اوسو یو حیلہ چی یو بندہ کئی او پدے باندے یو شرعی مقصد باطلی نو دا سے حیلہ جائز ندا یو شرعی مقصد باطلی کی پہ ذائقی کی پہ نو دا سے حیلہ جائز ندا لیکن او سڑے دے مالدار دے خم مالدار دے نو چے کال تیر شی نو دے بدا دے ٹول مال زکاة ورکی نو کال تیرے دو کے لگون دے وقت پاتے ہو دخ پر ٹول مال راواغشتو خزی لے ورکی چے دا ما تا تا در او بخدا ستاشو نو اس دا کال پا آخر کے دے سڑی سر پیسے نشتا دے غریب دے دا صدقات ورکی نشتا زکاة او پا دے خدا زکاة زکا نشتا چی دا خو پرون مالکا شنو لا پی کال تیر شوی لے نردا با زکاة ورکی نو خدم زکاة ورنکی و سڑیم ورنکی اس دے خد سر چی دا مال پروت تے او کال تیرے دو تا قریب شو نو دے دا مال واغش تو خپل خاون تے ور بخوی ما ٹول تا تا درو بخو نو پا دے خد زکاة نشتا کال پی ند تیر شوی ندے پا دے سڑی زکا نشتا چی آغا سر خو پرون مال لاغ مالک شو نو دا شانتے طول عمر تیرے گی نہ خد زکاة ورکی او نہ سڑے زکاة ورکی نو دوی شرعی حکم او شرعی مقصد باطل کا پدے بانے دا خزم گناہگار دا دا سڑیم گناہگار دے حیلہ اکڑ لخو دا حیلہ پدے بانے دوی گناہگار دی بلکہ دا زکاة نور کولو چی سونا گناہ دا غین زیادہ گناہ پدے کے دا نو حیلہ با علی جائز وی چی یو شرعی مقصد پہ نباتلے اور نمبر 2 حیلہ با علی جائز وی چی دا یو حقدار حق پہ نباتلے دا یو حقدار حق اگر پہ نباتلے گی نو بیا با حیلہ جائز وی او کدا حقدار حق پہ باطلے نو بیا حیلہ جائز ندا دا منزو فدیہ چکلے او سڑینا منزونا فوت شوی وی او دے وفات شو دا وصیت کرے چھ دما دا منزونا فدیہ ورکے او دا روجہ ندنی ولی دا مرض پا دا وجنا یا دا سفر دا وجنا دے وفات شو نو دا دم دا منزو او دا روجے فدیہ ورکول لازم دی اس کا مال دمرا زیاد نشترے
چې د ټولو منځونو او د ټولو روجو فدیه پې پوره شي لږ غوندې مال دی. نو فقهاو د دې لپاره حیل اسقاط طریقه خولې ده، حیل اسقاط. نو د فقهاو د شرطونو مطابق حیل اسقاط جائز، د فقهاو د شرطونو مطابق حیل اسقاط که د مونځ او د روجې د فدیې لپاره وکړي شي هغه جائز. که د فقهاو د شرطونو مطابق نه وي نو غاړه پې نه خلاصېږي. اوس چې چاته مسله پیښه شوله نو هغه بنده دی د حیل اسقاط دپاره د مستند عالم نه مشوره واخلي، هر چا نه نه، د مستند عالم نه مشوره دی واخلي او هغه د فقهاو شرطونه به ورته وښیي نو په هغې کې حیله وکړه نو دا به جایز وي. او که د فقهاو د شرطونو مطابق نه وي نو حیله اسقاط به جایز نه وي. چې چاته مسله پیښه شي نو هغه مستند عالم نه دی تپوس کوي، غیر مستند عالم په مشوره د کار نه کوي. یو مسله دی دی که دا هم ده چې یو قسم دی وکړو، اوس دا قسم ماتول شرعا دا غوره وي نو ته به دا قسم ماتې. مثال په طور باندې تا قسم کړی دی چې د فلاني بنده سره به ښېګړه نه کومه، دا خو مسلمان دی او د سره ښېګړه کول ښه دي، خو ته جذباتو کې راغلی او قسم دې کړی دی، اوس خفه چې دا ما ولې داسې وکړل. نو ته به دا قسم مات کې د فلاني بنده سره ښېګړه وکړه او بیا د دې قسم کفاره ورکړه. نو د قسم کفاره دا ده چې لسو مسکینانو ته 2 ټیمه طعام ورکړه یا لسو مسکینانو لا جامه ورکړه یا غلام ازادول. نو غلام ازادول خو دې زمانه کې نشته دی، خو لسو مسکینانو له جامې ورکول یا لسو مسکینانو ته 2 ټیمه طعام ورکول، 2 ټیمه به یې ماړه کړي. او که اوچ طعام ورکې پیسې ورکې نو په باندې 2 کیلو غنم یا اوړه یا د هغې قیمت یو مسکین له به ورکې نو لسو مسکینانو ته به دې طریقه باندې که غله ورکې که د هغې قیمت ورکې نو وربکې. د غلې قیمت اوړي روړي کله لږي کله ډېري نرخونه اوړي روړي نو په باندې 2 کیلو غنم یا اوړه یا د هغې قیمت یو مسکین له نو دقسې لسو مسکینانو ته به ورکړه. اوکې دا د قسم کفاره. اول به هغه ښه کار وکړي، قسم به مات کې رسو د قسم کفاره. او که د مال وس دې نه کېده نو بیا 3 روجې پرله پسې به ونیسې. اول به قسم مات کې بیا 3 روجې پرله پسې ونیسه. پیغمبر علیہ السلام کله کله قسم کړی دی. یو 2 صحابه کرام را له سورلی غوسته، پیغمبر علیہ السلام ورته دی وخت کې ما سره نشته. هغوی یو بیا څه ویلي، پیغمبر علیہ السلام خفه شو، غوسه شو او قسم یې وخوړ تاسو د سورلی نه در کوم. صحابه کرام را دی خوښ شو. لږ ساعت چې تېر شو نو د سورلی انتظامات وشو، څاروي رالل، پیغمبر علیہ السلام وی هغه 2 کسان راولئ ماله رای وسته، هغوی له سورلی انتظام وکړو، سورلی ورکړه. هغوی دواړه چې دی خوښ نو بیا چې پیغمبر علیہ السلام قسم کړی چې سورلی نه در کومه، اوس پې موږ له سورلی را کړله، ولې قسم ته ایر دی څه راځه چې ورته یاد کړو. نو ورغلله وویل د الله محبوبه تاسو قسم کړی و چې سورلی به نه در کوم، موږ له خو مصلاح تاسو نه قسم وی نه قسم مې یاد و، خو دا تاسو له سورلی در کول دا راته غوره ښکاري نو ما قسم مات که تاسو له مې سورلی در کړه او د قسم کفاره مې ورکړه.
نو پا قسم ما تولو کفارشتا نو زکا ایوب علیہ السلام تا اللہ وی قسم مماتوا قسم مماتوا او کماتے نو بیا بدر باندې کفار راضی نو دا حیلے و توقولا کہ قسم ماتے نو کفار راضی قسم مماتوا پا دی طریقہ لحا قسم پورا کا وَذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب یاد کت زمنگ بند ایوب علیہ السلام اذ نادا ربہو پکم وقت چید آوازو کخپل پروردگار تا انی مسنی الشیطانو چی بے شک مسکر دی مال را شیطان بے نصب وعذاب پا غم او پا تکلیف سرا ما تذرت غم را ورسو تکلیف را ورسو چی کور والا تا بی بی تے کم طریقو قولا چی ما دا شفا نسبت ڈاکٹر توکا پدے خم جنو اذ نادا ربہو پکم وقت چی دا آوازو کخپل پروردگار تا انی مسنی الشیطانو کہ بے شک مسکر دے مال را شیطان بے نسبن پا غم باندے وعذابو پا تکلیف باندے تکلیف را رسول دے اللہ پاک سوال قبول کو ہوتی اور کون بے رجلے کا اللہ تا اوہا پخپلخ پا باندے نو لتے والا ابروتی هذا مغتسل دا عبد لمبلو دی بارد یخلی و شراب و دسکلو دی هذا مغتسل بارد دا دا لمبلو دا پارا یخی عبدی و شراب و دسکلو دا پارا دی نو عبی اسکلے و غسلے اوکا اللہ جوڑ کو وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ وَوَهَبْنَا لَهُ من وَرْأُبَخَدْتَا أَهْلَهُ دَدَ أَهْل سمر خاندان چی وفات چونا غی و تو واپس جم نکلل وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ او داوی پا مثلی دا دوی سر نورم ورل ورکلل رحمتا مننا دا رحمت و زمن دا طرفنا مہربانی و زمن دا طرفنا و ذکرہ لئولی الالباب او نصیحتو او ذکر دی لئولی الالباب خاوندانو دا عقل لپارا وخذ بیدک ضغطا ولی سپخ پل لاس باندے ضغطا یو قودا دسل لخت یو قودا ولی سا فضرب به نو پدے باندے وحلو کا بی بی پدے باندے وح ولا تحنث او قسم ماتوا ولا تحنث زان محانس کوا انا وجدناه صابرا بے شک من بیا مندل دلرا صابرا صبر کون کے برداشت کون کے نعم العبد سنیک بندو نعم العبد سخل نیک بندو انہو اواب بے شک دی اللہ طرف ترجو کون کے ہو سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب صدق الله العظيم. سورة صاد درشتما سپارہ 45 نمبر آیات. واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب. دے آیاتن کے دا پیغمبران ذکر اللہ پاک کئی کہ دا دے پیغمبرانو حالات او واقعات ذکر کا دا معرفت والا خلقو عمل والا خلقو. أولي الأيدي والأبصار. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. زمن خاص بندیان ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام یاد کا. واذکر عبادنا یاد کا تزمنگ بندیان. اگر خاص بندیان سوک دی ابراہیم و اسحاق و یعقوب، کہ اگر ابراہیم علیہ السلام دے، اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام دے. اولی الایدی کہ اگر پلاس بالکار کون کیو، والابصار او پسترگو بالکتون کیو. اولی الایدی لاس والا خلقو، والابصار استرگو والو. تو دا عام انسانان لا سنو والم دی او عام انسانان استرگو والم دی. تو دے کہ دا لاس او دا استرگو نا مراد دارے کہ لاس او خپی استرگی دا ارچاشتا خو چے کار تی چا اغشتی دا غخ کل پیغمبران دی کہ اغا پا دے لاسونو باندے دا اللہ طاعت او تابداری کئی. والابصار او غد استرگو والا حقیقت کے اغا خلق دی کہ پا دے استرگو بانے نظر کئی، عبرت تے اخلی دا اخرت فکر کئی. یعنی خپل فکری او عملی قوت دا اللہ پا طاعت او تابدارے کی لگئی. او پا دے خبر ذکر کولو کی اشارہ دے طرف ترا کہ دا انسانی اعضاؤ، دا انسانی اندامونو اصلی مصرف دا خرچ کولو سے اغدارے کہ دا انسانی اعضاء پطاعت الہی کی دیو لگی، دا اللہ پطاعت او تابدارے کی دیو لگی. او کم اندامونا کہ دا اللہ پطاعت تابدارے کی لگی نا، دا اندامونا پا نا اندامونو حساب دی، لکا چا رشتر لکل عدم. یعنی دا نیکان بندیان دوی قوت عملی اور الایدی دیکھ اشارہ
قوت عملی ترا والابصار دیکھ قوت علمی تا اشارہ نو دا خلق خپل قوت عملی او خپل قوت علمی دا اللہ پتوعت تابدارے کی لگئی وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ یاد کتو زمنگ بندیان ابراہیم علیہ السلام اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام اولی الایدی والابصار چغلا سوالو پلا سبان عمل کولو والا والابصار و پستر گبان کتن کیو یعنی قوت عملی او قوت علمی دا اللہ پتعت تابدارے کی لگولیو انا اخلصناہم بخالصت ذکر الدار انا اخلصناہم بے شک من خالص کریو دی لرا بخالصت ذکر الدار پا خالص ذکر دا اخرت پا خالص ذکر دا کور نہ مراد کور دا اخرت دے ذکر الدار دا کور یاد کور نہ مراد اخرت دے ذکر الاخرہ دا سے انوے او ذکر الدار اوے تو پدے کے اشارہ دے طرف ترا کہ دا انسان اصلی کور ام اخرت دے دا انسان اصلی کور اخرت دے نو پا دق فکر کرے انسان خپل فکر خپل عمل او لگئی دا آخرت دا فکر دا پارا دا دنیا ٹول سوچ فکر یوزے کا تو چا سرا چی دا آخرت فکر وی نو دا دا فکری او عملی قوت دے کے ترقی حاصلی گی انا اخلصناہم بخالصت ذکر الدار بے شک من خالص کریو دی لرا انتخابم کریو ددوی بخالصت ذکر الدار فخالص ذکر دا کور دا اخرت وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ او بے شک دا بندیان زمن عندنا زمن پنزبانے لمن المصطفین الاخیار خامخا دا پسندیدہ او غور خلقو ندی مصطفینا کہ دا دوی انتخاب شوئے دے من دوی خوخ کری دی غور کریم دی واذکر اسماعیل والیسع وذا الکفل یاد کتو اسماعیل علیہ السلام او الیسع علیہ السلام وذا الکفل و ذا الکفل امیاد کا اسماعیل علیہ السلام پیغمبر دے او دا الیسع چرے تو دیم دا پیغمبران پا فرس کے ذکر شویلے او ذا الکفل دا یو نیک بندو یو نیک بندو دا واقعات مخ کے تفسیر کے بیان شوی دی نو دا ٹول نیکان خلقو نو سپا دے دے کہ انبیاء دی سپا کے اولیاء اور صلحاء نیکان خلق دی اسماعیل علیہ السلام الیسع اور ذوالکفل کل من الاخیار دا طول غور خلقو اخیار خوبو والا بہترین خلقو مخی اور پسے بیا توحید آخرت اور رسالت ذکر کی گی ہاذا ذکر دا ذکر دے دا مخی چے ذکر شو دا نصیحت تو ذکر دے یا پیغمبران و حالات واقعات ذکر شو
نو دا نصیحت تے هذا ذکرن دا یو نصیحت تے وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآب بے شک دا متقیانو پرہیزگارو دا پارا لحسن مآب دیرا خٹکانا دا پا آخرت کے متقیانو دا پارا یو خٹکانا دا اگا خٹکانا سشیرے جنات عدل ہمیشہ اسے دو والا باغنری جنات عدل ہمیشہ اسے دو والا باغنبوی مفتحتا لهم الابواب کلو بید دوی دا پارا دروازے دا دغ جنتنو مفتحتا لهم دروازے بدوی دا پارا کلوی مخکن با دروازے کلوی ہر جنتی طبق پلکور پا جنت کے معلوم وی لاری کسے بمورت معلومی وی چانا تپوس پختنے ضرورت بنوی کسے لچور ارسی گئی ندا ورطکولو یاد اجازت غصو ضرورت بنوی دروازے با کلوی ہر سڑے بخپل کورتا نیغزی چانا تپوس پختنے وپکی نوی او بیا چه کورتا لار شپاغ کور کے با دا پارا خادمان وی وینزی غلامان دا جنت حورانے دا جنت غلمان ادے با پا متکبانے ڈڑا لگون کے ناسوی جنات عدل دا ہمیشہ اسے دو باغ نبی مفتحتا لهم الابواب کلو بی دی دا پارا دروازے دا جنتنو متکئین فیہا تکیا لگون کی بھئی پدے جنتنو کے پدے باغنو کے یدعون فیہا بفاکہت کثیرت و شراب متکو تا بیدانی لگولی وی او دا جنت خادمان حورانی دی یا غلمان دی ہر وقت تیار تابدار نو دا جنتیان با دیکھ پلو خادمانو تا ادر ورکی او پا ادر با دے با میوجات را غواری و شراب برا غواری یدعون فیہا را غواری بدوی فیہا پا دے جنتنو کے دا خادمانو پا ذریعہ با دے برا غواری بے فاکہت کثیرت و شراب میوجات با دیر دیر را غواری و شراب او دیب شراب امرا غواری دا جنت شراب کے ارسر علی دسکلو سیزونا دسکلو سیزونا پے او اوبو شات شراب دا طول دسکلو دی را غواری بزان دا پارا وعندهم قاصرات الطرف اطراب وعندهم او ددی سر پدے جنت کے قاصرات الطرف کت نظر والا بی بیان بوی قاصرات الطرف کت نظر والا بوی سترگے بیدہ دیر حیاء دا وجہ نخ کتکڑیوی پورتا بگورینا اطراب او امزول بوی دا جنت دا بی بیانی دا جنتیانو سرا اطراب ہم زولی بوی طول بدا یو عمر وی دا خزا او خاون دا جنت کے دوارا با ہم عمر وی عمر کے مساوی کے دو یو فیدہ دارا چی یو بل سر بے مین محبت وی یو بل سر بے دا دوست تعلق وی یو بل سر بغضو کی نبن لری دا بدو تر منزب اب یو بل سر طرف گری نوی دا دنیا بنے یو بل سر طرف گری کئی دا جنت بنے با یو بل سر طرف گری نکئی چی کل دا خضو اتفاقی دا خاون دا پاردا دا خوشحالے و دا راحت خبر دا چی دو خد پا جگڑشی دا سڑی دا خدای منشی
بیا سړي د پاره کور نه دوزخ جوړېږي نو د جنت بیبیانې به داسې چې یو بل سره جنګ جګړې به نه کوي وی نحن الرازیات فلا نسخط ابدا منگ بل اقبلو خاوندانو نا ہمیشہ رضایو چرے بم و تا غصہ نکو اقبلو کی بم یو بل تا غصہ نکو نحن الرازیات فلا نسخط ابدا چرے بم یو بل سر غصی نوی یو بل سر بہم عمروی آدھا ہم عمر کے دو یو فیدہ دادا چی یو بل سر مزاج برابر وی دوارو طبیعتنا یو بل سر لگی نو چی طبیعت دوارو یووی نو یو بل در پار در راحت و در دلچسپے باعث وی یو بل خیال دیر ساتی نو عمر کے مناسبت پکار دی وَإِنَّهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ اطراب دی سر پا جنت کی دا بیبیان قاصرات الطرف دا دیر حیان بیسترگی خطکڑی وی اطراب او حمزول بوی عمر بیم یو شانتی وی دا جنتیان عمر بسمری وی درے دیر شکال عمر بدا جنتی وی نکر دنیا نے یو سڑی بڑا تلی وی حالتا بدا درے دیر شکال وی او کہ دنیا نے یو بندہ معشوم تلی وی دا عمر بم درے دیر شکال وی دا دنیا نے چیز ارسنگا لارلے او پا جنت کے بدرے دیر شکال ہوئی وعندهم قاصرات الطرف اطراب هذا ما توعدون ليوم الحساب هذا ما دا اغا نعمتنا خوشالے دی توعدون چی دا تصفر وعدک ولشوا ليوم الحساب دا حساب در وزی دا پارا دا قیامت در وزی تصفر دا دی خبرو وعدہ کولش وعدہ اللہ پورا کرا ان هذا لرزقنا ما له من نفاد ان هذا لرزقنا بے شک دا زمنگ رزق دی زمنگ روزی دا منگ در کرا ما له من نفاد نبید دین پارا کمیدل ختمیدلم نشتا و کمیدلم نشتا هذا دا خبر اوشلا جنتیانو بیانو شو ورپسید دوزخیانو بیان وَإِنَّ لِلطَّاغِينَ لَشَرَّ مَآب بے شک شریران خلق ان للطاغین بے شک شریران خلق دا شریرانو دا پارا لشر مآب دیرا بدا ٹکانا بوی شریرانو دا پارا بدا ٹکانا بدا ٹھکانا سشیل جہنم دوزخ نے یسلونہا چدوی بورت داخلی گی فبئس المہاد پر دیر بدا بچونا دا آرام سے دیر ناکار دے دا آرام بھی آرام کم دے پکی هذا دا خبر وشلا فلیذوقوه حمیم وغساق پس ادے سکی دوی دا عذاب دے اسکی فلیذوقوه حمیم دیر گرم اوببوی وغساق اوی نزوی دا دوزخیان اوبوی غساق دا دوزخیانو دا زخمونو نا چکم نو وینی زوی راؤزی نا اغیت غساق وی او پدے کے بعد دا مار لڑم زہر ورگڑوی پدی وینو زو کے با دا مارانو لڑمانانو زہرم ورگڑی دا با دے دوزخیانو لورکولی شی چکل دوی او بغوالی دا وینو زوی زہر با لورکڑی بعض مفسرین وی غساق دا حد نزیات یخ اوبو یخوات حمیم دیر گرم اوبو او بل وقت دیر یخ اوبو چاگل اسکلو قابلی نوی اغین بم تکلیف نی وآخر من شکله ازواج وآخر دا دین علاوہ من شکله
دا دے پشانتے ازواج قسم قسم عذابون بنورهم وی ازواج قسم قسم یو پا دنیا کے چکم دا کفر مشران دی دا خراب عقیدے مشران دی با دوزخ تا مخ کے بوت لیشی دا دوزخ پا کنارہ دی اور دق وقت کے دا دوی چکم تابدار خلق دی دا دوی چکم ما تحت خلق دی ہم واپس را روان دی اور لویا ڈلے بلا را روان کرے داڑو بنے ڈلے چھ دوزخ تا قریب دی ورزی دیو اقلی نورم رالل زمن پشانت بدبخت نورم رالل خپلو مرگرو توی آغا دی نورم رالل دامن تاس سروسیو زیدی دا سرداران دا خپل مقلدین و دا خپل متبعین و جماعت چوینی نو دا لر نبوی یو لخکر دقا دی بل دوزخ ترا روان دی او دا خدای قهر و غضب دی پدویوی دویم رانن یو میلمچی یو زی تراشی نو کوربوتی مرحبا مرحبا ہر کلی وتوی کلو فراخ زی ترالی رازا دستا خپل زیدی اہلا و سہلا و مرحبا پل کور ترالی نرم زی ترالی کلو زی ترالی رازا دا ہر کلی دی دوی چراشی نوی لا مرحبا بکم تاسو تا ہر کلی دی نوی فراخ زیت نیر آگلی هذا فوج مقتحم معکم دا یو فوج راگی یو لخکر راگی مقتحم معکم تاسو سردویم دوزخ تتلون کری داخلی دن کی مقتحم تاسو سرد داخلی دن کری معکم تاسو سرد دوزخ تتلون داخلی دن کری لا مرحبا بهم دیتا دی مرحبا نوی دیتا دی ہر کلی نوی انہم صال النار بے شک دویم داخلی دن کی دی اورتا قالوا بل انتم بلکہ تاسو دا پارا دی مرحبا نوی لا مرحبا بکم تاسو دا پارا دی مرحبا نوی انتم قدمتموه لنا انتم امتاسو قدمتموه لنا دا عذاب من دا پار روان نکلے رے دا مصیبت خستاسو دا لا سمنتر روان نشوی رے فبئس القرار پس ناکار قراری زیدی وی ستاسو دا پارا دا دیر پشری کٹول دا پارا فبئس القرار دیر ناکارا زیادہ قراری دی قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار قالوا نوعيدا كشران ربنا اذا من ربا من قدم لنا هذا چاچ پیش کرے دیروان دکڑے زمان دا پارا دا تکلیف و مصیبت و عذاب فزده عذابا چاپ وجہ چمن لدا عذاب راکی کیگی فزد ہو نزیاد کے دق کسل عذابا عذاب ضعفا دو چند پھر ناری پا اور کی یا اللہ دا چکر مغلی ڈرانو کمو دا مشرانو پا وجہ من عذاب جہنم ترانو نو دغلی ڈرانو مشرانو لڈبل عذاب دا دوزخ ورکی قالوا ربنا ویبنا کشران ربنا ایذا من ربا من قدم لنا هذا چاچڑوان دکڑے زمانگ دا پارا دا مشکل و دا مصیبت فزده عذابا فزیاد کے اغد پارا عذاب ضعفا دچن فی النار پا اور کے یوم البانی با بدر دوئی وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الاشرار نا مشرانو کشران بدبخت چی رضیب یوم التوی پا دنیا کے سخلقو چی من باغوی تا شریران وی من باغوی تا ناکار خلقوی ناغسشو
اٹول جنتیان دی خود جنت تا تلی دی وقالوا وإذا كافران بشران كشران ما لنا سشوی پمنگ لا نرى رجالا چمنگ نوینو اغسری كنا نعدهم من الاشرار چاغب من بد او شریر گنل اتخذناهم سخریا من نیولی اغیل رپٹوقو بانے من پاوی پور ٹوکو خنداگانے کولے ام زاغت عنهم الابصار او کداغوین زمن سترگ اوڑی دلی من چاغی پور ٹوک کولے آیا زمن نظرون دا اغوین اوڑی دلی دخکارینا ناغا جنت ترسی دلی دوی دوزخ کی دی ان ذالکا لحق تخاصم اہل النار بے شک دا خبر حق دا ان ذالک لحق بے شک دا خبر حق دا تخاصم اہل النار اغا بحث کول دا دوزخیان یوم السرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين صدق الله العظيم سورة الصاد دیرشتما سپارہ 65 نمبر آیات پاس سورت سواد کی دا پیغمبر علیہ السلام دا رسالت بیان شوی دی او دا دی سورت اصل مقصد امدق دی کہ دا پیغمبر علیہ السلام رسالت پک بیان شی کافران چکم عقیدہ لی و کم اعتراضات کی پاغیبان رد شوی دی دے زمن کے دا پیغمبرانو علیہم السلام واقعات ذکر شوی دی دے غرض باندے کہ پیغمبر علیہ السلام لا اللہ پاک پدے کی او تسلی ورکی کہ پخوانو پیغمبرانو تمدا سے تکلیفون رسیدل اغیب پہ صبر کو نو تم صبر کوا اور دغ پیغمبرانو واقعات ذکر کولو کے دے کافرانو تا دعوت اسلام ہم ورکی گی دے خپل سرکشین قلار شے اور پا پیغمبر علیہ السلام ایمان روڑے
کنی دا پخوانو قومونو پشانت ہلاک بشے. دے تمام مضامین ذکر کولنا رست پاخر کی اصل مدعا بیا ذکر کی گی کہ پیغمبر علیہ السلام دا اللہ رسول دی، دا رسالت دا اثبات بیان دی، ایو ناصحانہ انداز کے بیا دا اسلام دعوت دی. قل انما انا منذر، او فرمائے پیغمبر علیہ السلام انما انا منذر، بے شک زیر اورون کی یما. وما من الہ الا اللہ الواحد القہار، اور نشتر عبادت لائق، دا عبادت لائق سوک نشتر. وما من الہ، نشتر ہے سوک دا عبادت لائق، الا اللہ الواحد القہار، مگر یو اللہ، اگا اللہ چی یو دے قہار، زبردست دبو والا دی. نو دا یو اللہ عبادت ہوکے. رب السماوات والارض، دغا اللہ رب دا اسمانون دے او دا زمکے دے، وما بینہما، او سچ دا زمکے او دا اسمان پا منز کی دی. العزیز الغفار، دغا اللہ زبردست ہم دے، الغفار بخشش کو ان کے ہم دے. تو پیغمبر علیہ السلام دے قوم توئی جزما ڈیوٹی خود دقو مرلا کہ یو خطرناک وخرا روان دے، یو خوفناک وخرا روان دے. نو داغینا غافل کے گما اگا وقت اگا قیامت رزدہ آگے کے بلے یو اللہ حکومت وی لمن الملک اليوم، حکومت دا شال نمرز وللہ الواحد القہار، اگا اللہ کی یو دے داغا حکومت تو قہار زور وردی. نو داغا اللہ مخ کے با پیش کے گے خود داغا اللہ العزیز الغفار، زبردست ہم دے خود بخنا کون کرے. نو دا بخنا انتظام دا اس نظام لوکا. قل انما انا منذر، وہ فرمائے پیغمبر علیہ السلام انما انا منذر، بے شک زخیر اورون کی یما. وما من الہ، نشتر سوک حاکم لائق دا عبادت، الا اللہ، مگر اللہ دے، اگا اللہ الواحد چگا یو دے، القہار زور ورو زبردست دے. رب السماوات، کہ رب دا اسمانون دے، والارض او دزمکی دے، وما بینہما، او اغا سچ دزمکی اسمان تر منزلین دا غیم رب دے. العزیزو زبردست دے، الغفارو بخشش کو ان کی دے. قل هو نبأ عظیم، وہ فرمائے پیغمبر علیہ السلام هو نبأ عظیم انتم عنہ معرضون، دا قیامت چلے نبأ عظیم یو دیر لوی خبر دے. قیامت او داغی احوال سمامولی چیزون خون دے، دیر عظیم خبر دے، دیر لوی عظیم خبر دی. عما يتساءلون عن النبأ العظیم هم فیہ مختلفون، کافر تپوس کی دا قیامت پبارکی وی عما يتساءلون، دانا سا پبارکی در نتپوس نکی عن النبأ العظیم، دانا دیر لوی خبر پبارکی تپوس کی.
الذي هم فيه مختلفون اغلوی خبر اغا قیامت چداغی پبارکی دوی مختلف دی سوکے منی و سوکے نمانی پدے قیامت تا خیالو کا پدے باندے ٹوک مسخرے و پورے مکوا چا قیامت بکلی سنگ بی سوخ بی اوزر راولا کنا دا قسم خبر مکوا وما كان لي من علم بالملأ الأعلى أنتم عنه معرضون تاصد أغين إعراس كونكي أو مخأرونكي ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون نانا پیغمبر علیہ السلام دا رسالت یو دلیل لی کہ فرشتے پا برا مجلسونو کی کمی خبر اترے کئی اسمانونو کے عرش کے دا عرش دلان دے فرشتے کم مجلس کئی او پاغے کے دا کائنات دا نظام تدبیرونو جوڑی گی او بیانی گی او دا دے عالم دا فنا کے دو خبر اترے التکی کی گی نو دا غیر ما تا سا علمو چکل دا پیغمبر نوم نو ما کل دا خبری کلی دی او دا سا خبرو ما نو ما خبر خوچ دا خبر در تکو ما نو پیغمبر یم کنا دا زان خبر خونکو ما دا را تا وحی کی دی قیامت بکلی نو دا علم اللہ زان سر ساتل دے نیو مقرب فرشتے لور کرے نیو پیغمبر لور کرے دا علم اللہ زان سر ساتل دے ما كان لي من علم ما تحس علم نو بالملأ الاعلى باغ پورتا مجلس والو بالے پورتا مجلس تا فرشتو دے ایس یختصمون فکم وقت چدوی یو بل سر بحث کو یختصمون بحثے کو تکرارے کو بحثے کو یا قیامت دارے یوحا الی الا انما انا نذیر مبین یوحی الی ما توحی نشکولی الا مگر انما انا نذیر مگر دا خبر چی بے شک از نذیر یر اورون کی مبین خکارا ما تقوم دق وحی کیگی چی بے شک از یر اورون کی مخکارا پیغمبر علیہ السلام منکرین یرید عذاب الہینا دا فرشتو ترمنزا دا آدم علیہ السلام دا پیدائش نمخ کے مجلس شویو اذا قال ربك للملائكة انی جائل فی الارض خلیفہ اگا وقیات کا جس طرف فرشتو طویل انی جائل فی الارض خلیفہ زفظ مکبان خلیفہ پیدا کوما قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء فرشتو ویدا سے مخلوق پیدا کے چاہے بخون ریزی کئی فساد نبکئی تا مجلس دا فرشتو پیغمبر علیہ السلام فرمائی زدہ دینا سا خبرو مخماتا اللہ ویلی دی ماتا وحی راغلی دا وحی پذری خبر شم کہ پیغمبر نوم نو دا خبرو نبا خبر نوما ملأ العالی کسی کی گی دا آدم علیہ السلام دا پیدائش واقعہ بطور مثال ذکر شنا اذا قال ربکا اغا وقیات کچستا پروردگارو فرمائل للملائکت فرشتوتا انی خالق بشرا بے شک دا پیدا کون کے دا بشریم بشر سوک دا آدم علیہ السلام دا سنے پیدا کوم من طین دا خشنے پیدا کوم دا خورنے پیدا کوم من تراب دا خور پیدا کوم طین خور چو ابی ورواچو دی خطش دا آدم علیہ السلام نم پا قرآن کے سلور نمون اراغلی دی یو آدم دے یو خلیفہ دے یو انسان دے بل بشر دا سلور نمون دا آدم علیہ السلام دی آدم دا آدم علیہ السلام نم دی خلیفہ دے دویم نم دی انسان
دے دریم نم دے او بشر دے سلورم نم دے انی خالق بشرا بے شک زو جوڑا ان کے پیدا کا ان کے دا بشر یما من طین دا خورنا دا خورنا پیدا کو ما شپیتا قسم خور اللہ راجا مکرنا دا روی زمین نا شپیتا قسم خور راجا مکرنا رنگنا مختلف دی صفتنا مختلف دی سنرم دا سکلک دا سشکلوڑ دا سمتین دا نو قسم قسم خور راجا مکرنی شپیتا قسم خورا دا ذکر دا آدم علیہ السلام بچیم سوک نرم دی و سوک سخت دی و سوک سپین دی و سوک تور دی و سوک زیر دی دا رنگون دا آگے خوری دی او بیا پی بارانو کر تو دا باران سرا دا خور خوشتا شدا تو سلویخ پی پی باران کرے دی ارا شپا باران چه بکیدن دا بدا خوشحاله بارانو یو شپا پکی دا غم بارانم شوی دی دا دی غم باران پا وجه بانی دا بندیان یو بر سرک گورنو طول خپا خپا دی دا خفکان چه دی نو دا غیویش پی دا باران اثر دی وی خطی دا آدم چلا اخل ملائکو نو غمی لک بسحس ورگت کلو خمبی رکی غمی پاکی ورگت که دا بوسو پشانتی نو ذکر کلا کلا دا بندیان خفکی گی دا خط خام زیدار جوڑا شلا دا غیر پس خوڑیده شلا خمبیره شلا دا غیر پس ایتے بدن مبارک جوڑ کرے دی نو 90 فٹ اچتوانے دا آدم علیہ السلامو 90 فٹ اور لسنم فٹ دا سینے پلنوالے دی وقت رہتے تقریباً 30 فٹ ترو رسیدو 90 فٹ نا 5 فٹ تا انسان رو رسید تقریباً 5 فٹ اذ قال ربک للملائکت اغا وخیات کے چستا رب فرمائے للملائکت فرشتوتا انی خالق بشرا بے شک دا پیدا کون کے دا بشریما من طین دا خفنا فَإِذَا سَوَّيْتُهُ ہر کلچ دا برابر کم دلرا بدن ولا ٹک ٹاک جوڑ کم ونفخت فیہ من روحی او پدے کے دخپل روح بکوہما ففقعوا له ساجدین نبیاوت تاسو پسج دبانی پروزے آدم علیہ السلام بدن تیار شو روح پکواچے لشو اللہ والا علم ورک او دا غیر پس بیا امتحانو شو دا آدم علیہ السلام و دا فرشتو ترمنزا آدم علیہ السلام کامیاب فرشتے ناکام دا غیر پس اللہ حکم کوئی پسجدہ و تا پروزے پسجدہ و تا طول پریوتن فسجد الملائکت کلهم اجمعون نو پسجدہ وکللا ملائکو طولو کلهم طولو اجمعون پا جمعان لے کما فرشتہ چپا کمزے کوا اور اغدے تا حکم دا اللہ رسید لینا اغدے کے پسیج دبانے پروتے دا اللہ ابلیس مگر ابلیس سجدہ نکرلا استکبر وکان من الکافرین غرور و تکبر وکان من الکافرین او دے دا اللہ پا علم کی دا پخوان دا کافرانو نو یا دق وقت سوار من الکافرین دا کافرانو گردے دو کافر شدہ اللہ حکم ونمن اللہ تے تپوس کی قال یا ابلیسو ما منعکا اے ابلیس سشی منکل لیتو ان تسجدا چتا سجدہ کروی دا سجدے نکم یوشی منکلے چاہتا پارا سجدہ لما خلقتو بیدیا آگا چاہتا دی سجدہ ولی انکلل چی ما پیدا کرلے بیدیا پخپلو دوارو لا سنو باندے پا دست قدرت میں پیدا کرلے پا ظاہر لاس باندہ قدرت میں ولا بدن جوڑ کرے دے پا باطن لاس دا قدرت میں پکی روحا چولے دے نو پا دوالو لاس میں دے جوڑ کرے دے فتاوتا سجدہ ولیو نکرلا استکبرتا ام کنت من العالین استکبرتا آیاتا غرور و تکبر اکو فزور بانے نزان غٹ کو
ام کنت من العالین او کتا پخپل خیال کی غٹوی زما پا خیال خو مخلوق ہے کنا زما تا خو مخلوق ہے زخو دے پیجنم سرکوزی خرابی اصل خطائی نو داتا لوئی سنگا اکرلا پزور دے دان غٹی صاحب کا نظر کی دیو چیز غٹے ما استکبرتا آیتا غرورو کو پزور دے دان غٹو لوئی صاحب کو ام کنت من العالین او کپا پل خیال و گمان کے تا غٹوی اوچتوی تو شیطان جواب کئی قال انا خیر منہ ویدہ خوددن بہتر یما خلقتنی من نار زدن اور پیدا کرے ما وخلقته من طین او دیدن خورن پیدا کرے رے زدن اور پیدا کرے ما اور کی لمبا دا پاگے کی رنا دا خصفتنا پکی دی او دیدن خور پیدا کرے رے تور خوری دی رنا پکی نشترے سا چمک دمکیم نشترے رزا خوددن اغوارے ما نو ماتا بے سجدہ کرے وا نو ماتا ولی بے چی دتا سجدہ کا خلقتنی من نار زخود دا اور پیدا کرے ما اور بہتر دے وخلقته من طین دے دا خور پیدا کرے دا خورخ بہتر نرا خاولا دا بہتر و دا کہتر پیسرے بتکے خالق زیمہ پیدا کول دے زکوم و بہتر و کہتر دلاتا تھوڑے گزرک شا قال فاخرج منها فإنك رجیم قال اللہ طویل فاخرج ازا من هذا دے دینا دا جنت دا ما حول نوزا دا اسمانون دا ما حول نوزا رکشا فإنك رجیم پس بے شکت مردود اور رٹنی شویے اللہ دا قبل دربارا وشلو دا فرشتو دا مجلس او دا صحبت میں اویستو وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ بے شک پتا بانے زما لعنت بوی إِلَى يَوْمِ الدِّينِ دا قیامت دا روز پورے لعنت ستوئی دا اللہ دا رحمت نلرے کے دلو دا تب زما دا رحمت نہ ہمیشہ لرے تر قیامت پورے زما رحمت تب نمیز دیکھے گے زما رحمت بفتا بانے نرازی قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون ابلیس ویل رب اے پروردگارا فانذرنی نمالا محلت راکا الى یوم یبعثون اگر روز پوری چدا خلق دا قبرون نو دوبار را پاسی تدوی مش پیلے پوری مالا ٹیم راکا یعنی پمابان مرگ مراولا قال فإنك من المنظرین اللہ و تو فرمائل پس بے شکر تا دا محلت ورکڑی شو نئی زما پا علم کی دا پخوانا وچ دا رومنیش پیلے پوری بتاوج نمنا نو استا درخواستو کدا غی پا بارک دا توین رومنیش پیلے نلگ مخ کی ٹیمہ پوری بتائی دا غی نپس بتن مڑکی گی دا نور مخلوقات پشان بمری قال فإنک من المنظرین پس بے شکر تا دا محلت ورکڑی شو نئی محلت درکڑی شو الى يوم الوقت المعلوم تر روزی داغ وقت معلوم پورے جاگہ درو بیش پیلینا لگ غند مخ کی ساعت تے ابلیس پیشو چی بس اللہ خوادو کرے اس میں وجنینا نپس پا داغ دے کے بیا پا بدماشی راغے پا غرور و پا تکبر پا بدماشی راغے لے دے اللہ سر بدماشی کئی دا اللہ پا مخ کے دیر لوے لوے خلق حسم نشی ویلے لوے لوے پیغمبران بس ویلے نشی بی اجازت خبرم نشی کولے او دا اصل خطا چی دینو دے وسر بدماشی کی دا ولی وسر کئی ویدہ دے بدماشی دکا کئی چی دا اللہ عظمت اولوی دا درزلن اوتلا دا تا اللہ لوے نخکاری دے نزکے دا بدماشی شروع کنا قال فبعزتك لأغوینهم اجمعین قال ابلیس ویل فبعزتك نستاپ عزت من قسموی لأغوینهم اجمعین خام خابزت وی گمراہ کو مٹول تا آدم علیہ السلام طول بچی بدرلا گمراہ کما الا عبادك منهم المخلصین مگر ستا بندیان دتوینا چکم خالص بندیان دیا غبرانا بچی نو طول با گمراہ کما قال فالحق
والحق أقول. الله وطيل خبر صبر الحق زما خبر خطول سبيلي والحق أقول أو ذا حق خبركم وسج خبركم تلا أملأن جهنم منك دا جهنم بستعلم لك وممن تبعك منهم أجمعين أو سوك تستا تابداري كيد دي إنساناننا دا غطولنا بجهنم لك الله بحق خبركم تتبد ما شكي او توجه گمراہ کوما تاوستا متبعین بطول دوزخ لبوزم دوزخ بتن لکما. قل ما اسألكم عليه من اجر قل او فرمائے پیغمبر علیہ السلام ما اسألكم ذا سوال لكم استاسنا کفارو توئی ذا سوال لكم اتاسنا علیہ پدے وعظ و نصیحت بانے پدے تبلیغ بانے و پدے قرآن بیانو لزستاسنا سوال لكم من اجر اجرت حیث اجر درن نغوالما وما انا من المتکلفین او زد زان جوڑون کے ہم نیما خبر نزان جوڑون کے نیم ان هو الا ذکر للعالمین. نددا القرآن ان هو الا ذکر مگر دا یو نصیحت للعالمین دا تمام عالمون دا پارا. قرآن یو نصیحت دوست دا پارا ہم دشمن دا پارا ہم خپل دا پارا ہم و پردی دا پارا ہم. وَلَتَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بعد حين وَلَتَعْلَمُنَّ خام خابتا سپوشی تاسو تب معلوم شی نبأه دا دی احوال و خبر بعد حين دا یو وقت رستو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.